سیلاب ځپلو سیمو ته د ویجاړو لارو پرانستلو هڅې. مرستندوی ټولنې وایي ویجاړو لارو د لاسنیوي هڅې ټکنۍ کړې دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا وایي په وروستیو سیلابونو کې خلکو ته رسیدلي زیان او د هغوی اړتیاو د معلومولو لپاره د ارزونې 14 ګډ ټیمونه یې ګمارلي دي. د بغلان په ولایت کې لږ تر لږه شپږ دولتي ښوونځي او 12200 جریبه باغونه ویجاړ شوي، 2216 څاروي تلف شوي، 50 پلونه او د برېښنا 10 کوچنیو بندونو ته زیان رسیدلی دی. په دریو ولایتونو کې په لارو باندې تګ راتګ هم ځنډېدلی دی. اوچا په خپل رپورټ کې ویلي چې سیمه ییزو چارواکو او سیلاب ځپلو ټولنو د اضطراري سرپنا، غیر خوراکي توکو، روغتیایي سامان آلاتو، خواړه، نغدي پیسې، د څښلو پاکې اوبه او روغتیایي کڅوړو په ګډون د څو اړخیزو مرستو غوښتنه کړې ده. موږ خو خپله امادګي ښودلې ده، موږ چې کوم مواد خوراکي او غیر خوراکي مواد په توان کې لرو هغه هم قبل الوخت له هغه کوم هېواد کوم ولایتونه چې دي هغو ته هم لیږلي دي، خو متاسفانه دا بارانونه په داسې متواتر توګه راغلي دي، زیات بارانونه دي. نو ډېرو ولایتونو کې چې موږ ورته څه خوراکي او غیر خوراکي مواد لیږلي وو هغه یې له بېزاته هېوادوالو سره کومکونه کړي دي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ اداره یا یونیسف وایي چې سختو بارانونو او په دوامي سیلابونو د خلکو ژوند د ځنډ سره مخ کړی او په دغو سیمو کې ماشومانو ته د پام وړ خطرونه راولاړ کړي دي. سیل په مازدیګر موږ دې خوا ته راغلو، همسایګانو ته وګورئ چې خراب شوی د تیرېدن دته یو مړ و، د لاس همسایګ ولاړو، همسایګانو ته وویل درته مړی راویسي ویوړی ماجت هرته غواګیان پسونه دا ټوله ویوړه مړی ول. د ځاني زیان او څارویو له منځه تلو سربیره وروستیو سیلابونو ګڼه کورونه او کرهنیزې ځمکې ویجاړې کړي چې اغېزې به یې تر ډېره پر ځای پاتې وي. زمینوی ما سره موږ اینګ داشتیم، موږ کله زمینو زراعت و اینګ و همه شمینو از ماس نه کلش تخریب شده، از بین رفته دیگه. اجرای امکان و جور کردن و نجات نیست که چی رقم بکنی چی حال بکنی. د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتو ځانګړي استازي تامس ویست د ایکس په پاڼه په وروستیو سیلابونو کې افغانانو ته د سر او مال زیانونو د اوریدلو له امله د قربانیانو کورنیو سره خواخوږي څرګنده کړې ده. هغه ویلي زموږ پلي کوونکي همکاران سختو اړمنو ټولنو ته د خوراک، اوبو او نورو اړینو توکو په ګډون بیړنۍ مرستې برابروي. موږ د هغو په فکر کې یو چې عزیزان یې له لاسه ورکړي. احسان لاریوزای، امریکا غاگ، واشنگتن.